د ژوندون په تقاضو کې قسمه قسمه حادثو کې لیاقت لالا د ژوندون په تقاضو کې قسمه قسمه حادثو کې سړی یو دوه کې حیران شي دی دنیا ته پراتلو کې نه په اته باندې پوه شو نه په پته باندې پوه شو چې خواږه ځان سره یو سو که تراخه ځان سره یو سو رب راواستئ مونږ سله مونږ څه ځان سره یو سو زه چې فکر وکړم ځان ته ډېر خفه شم تاوان ته ټولې ځمکې ټول اسمان ته ملامت ټول جهان ته چې په کار و لوی سبحان ته ما نه وشو یو انسان ته چې په کار و لوی سبحان ته ما نه وشو یو انسان ته غلامي که فقیري وه که هر څومره عاجزي وه ما نه شوې هڅه وه که هر څومره غلطي وه که هر څومره لاس په نام وم ما ته پته و ناکام وم زه ولاړ لاس په تندي وم زه محتاج د یو سړي وم زه محتاج د یو سړي وم زه محتاج دی اوسري دا کیسه یو اندېښنه وه دا کیسه د بلتانه وه زه وړوکی وم یارانو لږ په خو او بدو پوه شوم بس چې لږ غوندې رالوی شوم ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې د دې ښار په ښکلاګانو د دې ښار په رڼاګانو زړه مې بیلو ځان مې بیلو د دې ښار په خنداګانو زه په دې جهان کې نه وم چرته ومه بل جهان کې داسې ورک ومه په ځان کې لکه ومه په اسمان کې انور خیاله داسې ومه لکه ومه په اسمان کې څه مو خپل عمل ښه نه وه او څه لږې شان پیسې وي څه مو خپل زړه کې مستي وه څه وړې وړې نشې وي وایي څه جرنده وه خرابه څه دانې ورته لمدې وي څه مو خپل نصیب خراب و څه د وخت دا تجربې وي ژوند که ښه و او که ورانو خو بس وخت و او روانو لیونتوب په مخه راغلی زلمیتوب په مخه راغلی نو سپوږمۍ شوه را په یاده لیونۍ شوه را په یاده د خپل کلي په لور لاړم د خپل سلي په لور لاړم چې مې کلي ته ورپام شو تمامي عقل مې هم شو نه ګودر و نه چینار و نه ښکلا وه نه سینګار و هم حجرې وې شاړې پاړې نه رباب و نه ستار و نه په بیره کې زانګو وه نه په بیره کې چغار و نه په کلي کې سپوږمۍ وه نه په کلي کې ریبار و نه په کلي کې سپوږمۍ وه نه په کلي کې ریبار و پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې له چا نه له سپوږمۍ پوښتنه وکړه ویو بله ورخه تېرې ما بس پوښتنه وکړه وایي څه کمه کلې لیواله تا یې اوس پوښتنه وکړه وای داسې مه وایه چې کله او داسې مه وایه چې ولې خو مودې کېږي لیواله چې سپوږمۍ تندر نیولې دغه تندر له اسمانه راګزار شو ناګهانه په دې ګس طرف مې درشي چې را یاد مې شي جانانه په دې ګس طرف مې درشي چې را یاد مې شي نور څه شعرونه درته وایم درمان صاحب چې ما د ژوندون ټول انتظام وژلی لیاقت لالا ته دې م ډالۍ وي ما د ژوندون ټول انتظام وژلی ما خپل ارمان هر یو مدام وژلی اول یې ښه د مینې درس ورکړه بیا یې د مینې په الزام وژلی په خوب کې دغه کلی اور کې وینم د دغې کلي چا امام وژلی په خوب کې دغه کلی اور کې وینم د دغې کلي چا امام وژلی حاجي صاحب حق ته چې حق نشي ویلی تا تقدس د پاک حرام وژلی حاجي صاحب حق ته چې حق نشي ویلی تا تقدس د پاک حرام وژلی چا یو سړی بېګا له کوره بوتله چا یو سړی ښه په آرام وژلی چا یو سړی بېګا له کوره بوتلو چا یو سړی ښه په آرام وژلی او لیوال چې چا دپاره امن غوښته لیوال د هغو اختتام وژلی یو رژېدلي ګلاب داسې وکړل یو رژېدلي ګلاب داسې وکړل یو رژېدلي ګلاب داسې وکړل دغه سپېره انقلاب داسې وکړل یو رژېدلي ګلاب داسې وکړل دغه سپېره انقلاب داسې وکړل چې بېنوا د ستا له چم نه راتلم زما زړه و اعصاب داسې وکړل چې بېنوا د ستا له چم نه راتلم زما زړګي او اعصاب داسې وکړل زما زړګي او اعصاب داسې وکړل یو څوک زما په شان د چپ ولاړو چا د خبرو جواب داسې وکړل یو څوک زما په شان د چپ ولاړو چا د خبرو جواب داسې وکړل او په دغه ښار کې چا رښتیا نه ویل درمان صاحب په دغه ښار کې چا رښتیا نه ویل په دغه ښار کې کساب داسې وکړل په دغه ښار کې چا رښتیا نه ویل په دغه ښار کې کساب داسې وکړل او چا د یو چا پسې ویښته سپین کړي چا د یو چا انتخاب داسې وکړل